ورا سمرة جراندي كندا مش كده تيم بورا شيء كنا بيادة سيتي السلام عليكم دوستانو سانگه خیلی خیریت ته امید دارم چې خبر یو د ژوند په موضوع کې وي چې هر ځای هاد آباد بریالي وسی سامان نه پته پته لګیدل چې به یو نوې چیلنج دی پلاس کرا سره زنجیر دی او سره ګوډ تار دی پلاس ته کټر دی ابروز خان بابا یو ویډیو راغلی او ماشاءالله ډیره خواري پکړی و خو یو معمولی غوند کې مستیک ده تشو هغه تشو او هغه د زنن ښکار کوم چې کوم غلط تشو او چل څه چلو هغه دې زنجیر ته زور کړو بس خلک ویل ک دنیا ورانه کړله ټش شي زنجیر و شو کی زنجیر ډیر ګران کار دی بده خلک گاڑی راکاږي دوه گاڑی د خلک چینو گاڑی د یو بل نه جدا کیږي بده دا ویل لا کړی به تاسو تخکاری چې د سومره مضبوطی دي دا بالکل نه کولاویږي دا ډیر ګران خبره ده زنجیر ډیر ګران کار دی چې په لاسو بل شو کول ازمنه نه منم بالکل شو کیږي خو چرته پلاستیکی یا چرته تار نه جوړ شوی نو دې سره بچل څنګه چل کوي چې زه څنګه کوم تاسو هم د سوکې کور کې د دینه پیل پیل زنجیران بشو کو ان شاء الله خو زه ته طریقه در خیم زما سره اوسې کې ویډیو مو خوښ شو نو ملګرو ضرور شیر کړئ خان بابا به کې منشن کړئ چې پته وته ولا کیږي چې را زنجیران خو ډیر په ګران شو کیږي ډېر ګران چل لګنه اسی کار به وکړي وړه سیمان مرو وشل دا زما سره زنجیر دې تاسو ته بخکاری نه بالکل به ویني دا د ګوډ نه ماتار راغستې دې دې بخکاری د دې دوه طریقې یو طریقې دا د ګورې فنیز دې کا ګوره ها ما دې کې اني دا کټر ما دې د بار راوړې دې دینه په لوړ وړ کلیپونه جوړ کی دا کټر دا یې نه یو کلیپ ما جوړ کو ته زنجیر دې سر ته ګوره دې کې دا ما واچو بالکل به تخکاری دا ګوره دا یې بل سر شو دا به صرف د سې کې ګوره اني هغه چې کم چل کړو هغه دا دې بس دا په ویډیو کې به چاته پته نه لګي کې خلک وایي چې بس دنیا ورانه کړله او دې زنجیر دې شنو ولې شنو زور کوي کله چې شو کوي کنه نو دې ځکه ته زور کوي خلک وایي چې دنیا ورانه کړله نو چې کله ټیم پوره شي کنه بیا د سې کې په ما زنجیر وشو کو یو طریقې دا ده ته دینه نور مزي طریقې دا بیلډینګ ورخه بیا هم سخی هغه نه کیږي کله چې چا کې زما په شان زور نه کوي نو بیا بده شکارو کې دا تار بر حوالی او دا به دې کې دې شو واچوي کاری ونه په کیمرا کې بالکل ګوره ها دا اوس نه دی تاسو ګورئ تاسو ته دې زنجیر بالکل پته نه لګیږي چې دې کوم ځای کې ما غوټه اچولې ده چاته ښکاري نه چاته ښکاري هېڅ چاته نه ښکاري ده ماته پته چې کوم ځای کې دی نو هغه څه چلو کې هغه لږ ته وایي زما لاسونه په دې وتاړه نو هغه لږ غریب داسې چلو کې دی نه دا دلته وتړي حاضر نه غلط نه شي مالې پکې پخپل هم پته نه لګي دا دلته وتړي نو خان بابا څه چلو کې خان بابا خدا لاس یې ولتړلی کنه وایي زه په زنجیر باندې تړلی یم شین زور کېدم لانه هم تاو کړی په بیا د سې کې ګوره د سومره ګران کار دی دا هر سړی کول نشي زنجیر به ته بالکل کاری روغ زنجیر دی اسې زور کوي د یاري نو د ډېر ټیټ زور هم نشي کولی وسې نشي په رښتیا وشو کېږي په موقع باندې ګوره سومره ګران دی دې کې صحیح ډېر اسانه طریقه ده که ویډیو مو خوښه شوي د نورو ملګرو سره شیر کړئ دې کې چغو ته اوازونو ته هېڅ څه ته ضرورت نشته دا وړې وړو کې نری تار دی ډېر اسان کېږي که ویډیو مو خوښه شوي د نورو ملګرو ضرور شیر کړئ لایک غواړم کمنټس غواړم او کمنټس کې خان بابا مینشن کړئ چې خان بابا ته پته ولګیږي چیرې په دیر کې ویو خان بابا را پیدا شوی دی او زنجیران شو کې دا هډ ګران چل لے نه هر سړی د وس کار نه دی خو یو کار دی دا د شیر بچي دا شیر دا زمره او سره دا بیلډینګ ویر دا د نهیر نشي دا ډیر آسان چل لے بس یو شیزونه ځان سره ساتي دا ځین شیزونه نه دا ټیکنیکلی دا ټیکنیکی تاسو به ځان له زړه چوي اسې نه جبر زم زنجیران ناغسته زورونه او تکوي زس پتا سو صرف خپکه کې مزوي مس نه په ځان کې کمزې مات کوي یا څه ځان کې خراب کوي انسان ډیر زیات قیمتي دی وجود انسان هر اندام ډیر زیات قیمتي دی بیا نه ملاويږي نو کوشش وکي چې چرته د شي ویډیو راتله ما پکې منشن کوو ان شاء الله زبې تاسو نه طریقه در خیم چې دي کې چل څنګه او ټیکنیکل څنګه کیږي او څه ټیکنیک دی پکې ویډیو لایک کړئ اکاونټ فالو کړئ او د نورو ملګرو ضرور شیر کړئ او په کمنټس کې خان بابا منشن کړئ ډیر مننه والسلام